بلالار ترا وکیا وا روزگار زمانه دمارګلو کارخانو لیم بجلی تنه ورکه جنگلات تا تنه جوړه کونرا تا تنه لگه ماین بانستا قبضه را تعلیم کې تپ تپ سرکاري سکول کې پیساله د سکولونو چرګانو پارمونه دي جوړ کړي سکول دي سي لیکل ملنګي راځي جوړ دي کسه د ملنګي سکول ټیکوم نو څوک بچه کې وای کسه د ګټي سکول ټیکوم نو دا بچه کې وای کچه کې وای نو دا تم مخ کې ویل چې تکلیف پونچایږي تکلیف پونچيږي دا خبرې نشته ده چې زما زه یې مېرې شوم نو بچه مېرې بچا زوی شو قسم په الله فرب لا یزال قسم چې قانون چې څومره مې وسکی دي ناپېزومې د ځان دپاره اول ناپېزوم د رشته دار دپاره په دویم ځل ناپېزوم په دې راروان هفته کې که تاسو کوم سړی بیا راځر ول د زه به استعفا ورکړم مال به کاغذ راوړی بیا په دې پورم دې ویلو یا به بیا زه نه یم یا به ایجوکیشن افسر نه یي یا به سرجن نه یي یا به ایمس نه یي یا به پی ای نه یي بچی دلته ناست دا هم طریقه ده یار غوړې خرڅېږي د بیچوز نه میډیسن یې خرڅېږي دام طریقہ دا پکالونی کی انصاف سریام خرچی کی دام طریقہ دا بدماشیاں اب کی شروع دی دام طریقہ دا یو چ سر ٹوپے پ ہسپتال کے پسر کلی واغا آل نال دے بیٹا ڈاکٹر تم ضرورت نشتا بدا گا سر سدی ور زبر دامن دا قانون دائرے لے راولو دا قانون دائرے لا دا دے ستاسو دا بجلی اپریشن شروع دے انشاءاللہ وی زمن 13 کروڑ روپے راسری 6.5 کروڑ دا گلدا خان دی 6.5 کروڑ زما دی ستاسو ستنی با کم کورتا نیر سیدی دی لگی ستاسو تار بم نوی کی گی 132 گیز زد آقا ابتتالا دسی نوارزم ما تی 15 زلو ویلا شا چکل اللہ بیجلی ورد پر رستو سے پیتا کرد کم چی بیجلی ورد پر رستو پیتا کرد کم دا طریقہ دا صادق مولای سب نشروع شوی علا که شروع شوی کنا دا گریڈر سالی رازا ابتتا کو یو گریڈ دا تاشقان معاہدہ پا دونا ٹیم تشوا دا کشمیر مسئلہ پا دونا ٹیم دا سلام ام نمانم روٹ زم دا توام چکم مخ کے منظور شوی اگا بارا پور پاپا سے سب پی سی سی شولڈر کوم او ورشه ګلاس په کې د کم روډ نه جوړ شو یا خو مخ کې نه هغه جوړو کپی وا خود ما خو الله شوی د ګلاس په وګو دا چې کم نه وي جوړای اگر چې دا بار فوټ دی بدیب سے دا نور روډونه هم تاسو وینئ ګلداد خان دې اختیار مورکلې په پارلیمنت کې خبره کوي د وزیر اعلی سره هم کوي ماته ټلیفون کې دا خبره مې کولم ټیک دا ما ته پته چې څنګه کوي دو نمبر یې تم ځکه ګلداد خان خبره کوله سي دګریوان نه وسن څه ګلداد خان کما کوله ما دګریوان نه رانی پرون تلے سی ایم سے ڈیلنگ کلے زما خبر ایم کلے خپل ایم کلے او چھ چوک دے قانون دے نپاس دے پارا کار کئی کہ صحافی دے کہ ڈی سی دے کہ امینے دے او کہ عوام دے او چھا حرکتو کو نزے ویڈیالوجی لی پا دے خبر ابانی دے